د سمنګانو ایبک خار تل لری پرتو سیمو څخه راغلي خځې وایي چې د قابلیتګۍ په بارخه کې په معیاري ډول زده کړه وکړي. دوی په ولسوالۍ کې د درملو او ناروغانو ته د درملنې لپاره د نږدې روغتیایي مرکزونو له نشتوالي څخه شکایت کوي. نجله زمانی وله هغو ښځو ده چې له روی دوآب ولسوالۍ څخه د ایبک خار ته راغلې چې د قابلیتګۍ په بارخه کې 2 کلنه زده کړه وکړي. خواستم از دولت یک هیسته که دوا باید باشه هر ما بر ما دمو کلینیک که ما میرم دوا بیاره. یک خواستم اینمیست که یک ترانسپورت داشته باشه که همونجا مریضایی که میایه یکان داشت واقعا دمو قریه که زورا مردم زندگی میکنن بسیار مردم فقر و بیچاره هستن نمیتونن تا آن ایره نداره که یک موتر تا خود ولسوالی 10,000 یا 12,000 کرا کنه مریضشانه برسانه. یک ترانسپورت باشه که ما مریض ریفر کنیم در خود ولسوالی تا که بخیر مریض ما دوایی که ضرورت داره عملیات چیزایی که میشه به درستی انجام شه. همداراز یو شمیر نور انجونی چې د دې ولایت له بیلابیلو سیمو د زده کړې لپاره یاد مرکز ته راغلي وایي سیمه کې نږدې روغتیایي مرکزونه نشته، نو له همدې امله ځینې میندې د زیږون پر مهال له ګڼ شمیر ستونزو سره مخ کیږي او آن ځینې میندې خپل ژوند له لاسه ورکوي. داستانهایې مشنیدیم که مثلا خانم ولادت کده از سبب خونریزی فوت کده، خانم ولادت کده نوزاد به دنیا آمدهش فوت کده، یا ای که خانم اصلا ولادت کده نتانسته و فوت کده، کسی نبوده حداقل یک خدمت سیره برش بکنه. از این بابت واقعا متاثر میشدیم. مشکلات مردم در قریاجات بسیار زیاد است، کمبودی ترانسپورتشن است، سرگا بسیار خراب است، اما قابله نبود، بسیار در مشکلات زیاد مواجه بود. د سویډان کمیټې مسؤلین وایي له یاد روغتیایي ښوونیز مرکز څخه په تیره دوره کې د قابلیتګۍ په برخه کې هم محصلینې فارغې شوې وې، خو دا ځل به د قابلیتګۍ څانګې فارغې شوې ښځې له لوړې وړتیا سره هغو سیمو ته ستنېږي چې هلته ښځې له روغتیایي خدمتونو بې برخې پاتې شوې دي. سه سمستر رو خود ختم کردن، فعلا در سمستر چهارم قرار داره که مای سنبله به خیر فارغ میشن، یعنی اینا قابل های اکسپرت به استاندرد فارغ میشن و دوباره پس میرن محلات که انتخاب شده برشون، دوباره به خاطر عرضی خدمات ساعت مادر و طفل در کلینیک های خود میباشن. ویل کیږي چې د وخت په تیریدو سره هیواد کې له ډیرو هڅو سربیره بیا هم د میندو او ماشومانو مړینه د پخوا په څیر شتون لري، خو بیا هم هیله شته چې د یادو قابلو له فراغت سره سم به دغه ستونزې کمې شي. دغه 21 محصلینې به یوه میاشت وروسته د خپلې 2 کلنې دورې قابلیتګۍ څانګې سندونه ترلاسه کړي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، سمنګان.